اتانادار ات څنګه خای ته کم زی تو باړې او دت سکه کارونو مارونو خونشته کنا الگ پوجي څنګه چلل مومن تمر راځي برابر برابر کار مار صحیح صاحب دے کار مار الحمدللہ خبر برابر دے گزارا کی تنخواہ منخواہ پوم تو نظر کر لے خبر ما ملاوی کی بگو ہاں تنخواہ منخواہ صحیح صاحب دے تنخواہ الحمدللہ پوم کے سوگ نور کے استاد جی مشرا مسو زمون گسا پوم یا جوش بابا پوم مستڑے کون استاد امیر سے زمون کو مکمل ٹوکن شٹ نا دی قال کر کیمرے کے سوال غاڑی مینوال تا